السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زم ستا سره ستا سو ملګری صلاح الدین صدیقی ستا د پاره موږ راوړی دی لیپ ټاپ دا کور آی 5 11 جنریشن د ډیل کمپنی والا دی 16 جی بی دی کی ریم دی او 512 اس اس ڈی ڈرائیو دی اے پلس کنڈیشن دی او بالکل دا تاسو کتلې شي بیک لائٹ فل ایچ ڈی ٹائپ سی چارجر سره دی دا بس تاسو د پاره ملاویږي 95000 روپے اور پسې موږ سره چې کم دی کور آی 5 8 جنریشن کې دی ڈیل دا تاسو کته شه ډیل 5500 ماډل دی د کې 8 جی بی ریم دی 256 اس اس ڈی ډرایو دی دا بس تاسو د پاره ملاویږي 65000 روپے اور پسې موږ سره کوم ماډل دی کور آی 7 6 جنریشن دی 12 جی بی ریم دی 256 اس اس ڈی دا او کور آی 7 پروسیسر دی اے پلس کنډیشن کې دی دا بس تاسو د پاره ملاویږي 50000 روپے بل موږ سره په ټچ سکرین کې دی ایچ پی کم نه کې دی دا کور آی 5 7 کور آی 7 7 جنریشن دی دیکھیں کور آئی 5 7 جنریشن ہم منگ سرشتا کور آئی 7 7 جنریشن دے او 8 جی بی ریم دے 256 اس اس ڈی دا بالکل اے پلس کنڈیشن دے دا بس تاسو دا پارا ملاوی گی 55000 روپے ٹچ کتل یا شتا سو دے ٹچ سکرین دے نو وزٹ ہو کئی آئی ٹی کمپیوٹر روڈ عباس مارکیٹ نیر گل حاجی پلازا انسٹی روڈ پشاور جزاک اللہ خیر